افغانانو ته څو زیات د خوشحالي خبرونو راغله السلام علیکم د پښتو میډیا یوټیوب چینل درن لیدونکو ستړي ماشه فامکړی د پښتو میډیا څخه تازه او مهم خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم د اطلعات او کلچر وزارت وایي د لارغون پیجندنی ریاست لخوا د لوګار لمساینه کاوه د کابل لشيوکی څخه غاتيال لارغونی عثار راټول شويدي د اطلعات او کلچر وزارت ویلي د غاتيال لارغونی عثار یې نن ملی موزيوم ته وسپارل کونهړ کې د نګدی درنیم زرقسانو دسترګو وړیا درملنه وشوا د کونهړه امیر اختریا ریاست مسؤلین وایي د غولايات تاله کابل دسترګو متخصصینو وډاله ورغلې وا او د نګدی درنیم زرقسانو دسترګو وړیا درملنه کړيده دا کڼاړه آمر اختیارياست ويان ايا صافي وویل د متخصصین لاس راځمخه د صاداباد ولایتي روغتون ته ورغلی او نن بیرته کابل ته لاړل هغه زیاتکړه چې یاد رختيایي ډاله د دا 252 ناروغانو د سترګو عملیات کړی او د 3243 کسانو ته د هغوله تشخيص وروسته درمال ورکړی دی صافي وایي د دا ډاکټرانو دا دیډاله 300 کسانو ته هم وښليدي هغه ول دوی دغه ټیم له وټلو مخکې ټولو وسوالیو او لرو پروتوسیمو کې خلقو ته د سیمهیزو رسنیو لپاره خبر ورکړی وو دوه حکدي اسلامي امارات سرپرست سفیر ډاکټر محمد نعیم د مکسیکو هیواده سفارت پر رسمي بلنه د یاد هیواد د ملي برزین منځلو په مناسبت جوړ شویو مراسمو ته غډون کړي دي د مراسمو کې د مکسیکو سفیر ګیلروم او اورډوریکا د قطر هیواد چارواکو د بهرنۍ هیوادونو سفیرانو او استادو جوړون کړي وو او په ورستی لاند خبر کې اورید په پکتیکا ولایت او شمیر بزګران وایي ساکالي د مڼو حاصلات ډیر خښې و دي خو بازار نه لري او پنيمه به فلوري د ویله حکومت څخه غوښتنه کوي چې د حاصلاتو لپاره دی مناسب بازار پیدا کړی او په دې برخه کې ورسره مرسته وشي د پښتو میډیا یوټیوب چینل درنولې دن کولاڼډ او مهم خبرونه هم دومره وتریاو په پاکره پساره هم خې جاری